خبري وزرا کوس بس کې کیناستو بار دیم چت کې دا د چتیس بس ته د موږ لمرا کروڑ دی را کیناستو خپل روډ نه سټی ته ځو او دې کې پیس جوړ نشته یا وای نشته پیس پکشته صاحب نه غلط کار کوي بازار دے بس برنگ شاتر اتو کا کیمرہ ور دی بس تا کرا والا انا بندو مو پس تر کیمرہ اتو کا شاتر گا ادا سی نس خے کا شاتر تا گول ور تا وسی گا اس سو گورا ما خدا بل بس تا بل بس تا نس ترپن نمبر بس ما خلا رالو دلتا بس بس نو دیر زیاد چلی نا یتا سولی دو بخلا ترپن نمبر بس تا O da single chat. Po como el río rojo yo. کور دے خلا چیٹ اینڈ کرنے کوئی فون نہیں کرے نا کل کور میں وہ کا رنگ ورتو کا بند کدا ریکارڈنگ بند کا سلٹی گیٹ ترو دس بس دا بند کو بیا مخ کی نور کو